تازه خبر اتل منظور پښتون په زندان کې داسې کار وکړ چې د پنجاب ټول ریاست یې په لاړ ځای کړ. 13 ورځ د پاکستان حکومت د پښتون ژغورنې غورځنګ د مخکښ محسن داوړ او عصمت شاهجهان په ګډون د غورځنګ یو شمېر نور غړي هم ونیول چې بیرته یې خوشي کړل. محسن او ملګري د جنوري په 28 نیټه په اسلام آباد کې هغه وخت ونیول شول کله چې د غورځنګ له لسګونه پلویانو سره یو ځای د خپل مشر منظور پښتون د نیولو پر ضد یې لاریونونه کول. همداراز په لره او بره پښتونخوا کې د منظور پښتون د نیولو پر ضد په لاریونونو کې زرګونه کسانو برخه اخیستې ده. دغه لاریونونه لا هم په ګڼ شمېر سیمو کې دوام لري. په دغه لاریونونو کې د محسن داوړ سربیره د پی ټی ایم د مخکښو مشرانو علي وزیر افراسیاب خاټک، بشرا ګوهر، عصمت شاهجهان او د پښتون ژغورنې غورځنګ یو شمېر نورو مخکښو غړو هم ګډون درلود. د لاریونونو په وروستیو شپو کې پولیسو محسن داوړ او د پی ټی ایم شاوخوا 13 نور غړي هم ونیول چې د څو ساعتونو تر رسېدو وروسته یې محسن داوړ، عصمت شاهجهان او ځینو نورو غړي هم بیرته خوشي کړل. محسن داوړ 13 شپه نه وخت پر خپل ټویټر پاڼه باندې ولیکل پولیسو ورته وړاندیز کړی دی چې دی خوشی کوي، خو د هغه په وینا تر څو چې نیول شوي کسان ټول نه وي خوشي کړي دی به هم له زندان څخه نه ووځي. محسن داوړ زیاتوي که څه هم دوی او نور ملګري له جیل څخه خوشي شول خو اوس هم ځینې کسان په بند کې پاتې دي چې دی به د جنوري په 29 هم درک معلوم کړي. په ورته مهال کې د پاکستان حکومت وایي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ ټول نیول شوي کسان بیرته خوشي شوي دي، خو د پښتون ژغورنې غورځنګ وایي چې د دوی ګڼ شمېر ملګري لا هم د یاد حکومت په زندان کې پراته دي. دا په داسې حال کې ده چې پرون د پېښور یوې محکمې د منظور احمد پښتین د ضمانت وړاندیز هم رد کړ. تر دې یوه ورځ وړاندې هم د پاکستان محکمې نوموړي د پلټنو په موخه د 14 ورځو لپاره پولیسو ته وسپاره او د نور نیول شوي ملګري یې خوشي کړل. د پاکستان پولیسو پر منظور پښتین د امن خرابولو، کرکې خپرولو، له آیین څخه د مخ خړولو او د ریاست پر ضد توطیو کولو تورونه لګولي دي، خو پښتون ژغورنې غورځنګ دا ټول تورونه یې بې بنسټه ګڼي او وایي چې د قانون او آیین په چوکاټ کې دننه د خپلو پښتنو لپاره د اړوند حقوقو لپاره مبارزه کوي. درنو کتونکو له تاسو څخه ډېره زیاته مننه چې ویډیو مو سره تر پایه پورې وکړه. که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک او شیر یې کړئ او همدارنګه زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.